تاسو به څه ووایئ نو به خبرې وکړم شروع وکړه دا اخلې نه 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 صحیح دی اواز راکاږي زه ورته غوږ یم د یو چا اوښکې خبرې کوي تاسو لږ چپ شئ دا خو بیا اوښکې خبرې کوي په ډک بازار کې مې هم واورېدې حساسو مځکه د یو سپین ږیري شان بابا اوښکې خبرې کوي سلامونه ملګرو د دې شعرونو خالق عبید خان عبید صاحب را سره ولاړ دی چې یو ډېر ښه شعر لیکي او زه ورته اکثر د مینې د رنګونو شاعر وایم ځکه چې په شعر کې یو بل رنګ لري او ډېر ښایسته شعر لیکي تاسو به یې واورئ نو عبید خان عبید صاحب په خپل پروګرام کې درته هرکلی وایم ډېره زیاته مننه سعود صاحب خوشحاله یم چې ستاسو تر څنګ یم او الله دې وکړي چې تاسو دغسې بار بار راشئ هرکلی او په خیرالۍ درته زه هم وایم زموږ په دې خپله خاوره دا خاوره خو زموږ د ټولو شریکه ده خو بیا هم چېرته چې سړی میشته وي نو هغه ځای لازمي ده خپل ګڼي نو تاسو هر کله راشئ ستړي مه شئ او په خیر راغلی مننه ژوندی اوسئ عبید صاحب بس کلامونه به نه ورو سمه ده غزل مطلع عرض ده چې ارشاد رجیږي مې بې ځایه سره ګلان د پښتونخوا رجیږي مې بې ځایه سره ګلان د پښتونخوا لمانځمه به تر کومه شهیدان د پښتونخوا او ورخیږمه د زړه په زور خیبر او ملکنډ ته ورخیږمه د زړه په زور خیبر او ملکنډ ته نړۍ ته نن په جار کوم اذان د پښتونخوا ډېر مننه او د جنګ چې څوک خواهش لري هغوی را مخامخ شي د جنګ چې څوک خواهش لري د جنګ چې څوک خواهش لري هغوی را مخامخ شي څوک شته چې راله راکړي نیم تاوان د پښتونخوا خدایا د جنت د نعمتونو نه دې زار شم خدایا د جنت د نعمتونو نه دې زار شم زما به هلته هم یاد وي جانان د پښتونخوا مننه او بارود بارود یې ځمکه د لتاړ لتاړ یې غرونه بارود بارود یې ځمکه د لتاړ لتاړ یې غرونه لوګي لوګي د خړ پړ د اسمان د پښتونخوا او یو خط کې مسافر خپل همزولو ته لیکلي یو خط کې مسافر خپل همزولو ته لیکلي راځي راله په هر قدم ارمان د پښتونخوا دا شعر پکې د مسافرو ته ډالۍ ډېره مننه مسافرو ته شعر ډالۍ چې یو خط کې مسافر خپل همزولو ته لیکلي راځي راله په هر قدم ارمان د پښتونخوا او د امن ناوې غاړه کې امیلیا پیښور د امن ناوې غاړه کې امیلیا پیښور او سوات دی په مثال لکه پیزوان د پښتونخوا مننه او عبیده دنیا وګوره په دې کې هیڅ باق نشته عبیده دنیا وګوره په دې کې هیڅ باق نشته عبیده درنه هیر نشي مردان د پښتونخوا درې شعرونه دي چې درته اوس هم انتظار یم که نه یم درته اوس هم انتظار یم که نه یم تر دې دمه خواروزار یم که نه یم چې ستا نوم واورم نیغ په کټ کې کینم ته اوس وایه ستا بیمار یم که نه یم مننه چې ستا نوم واورم نیغ په کټ کې کینم ته اوس وایه ستا بیمار یم که نه یم اذان کېږي او زه تاله خدایه غواړم اذان کېږي او زه تاله خدایه غواړم چې په دې سوال ګناهګار یم که نه یم